Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaim to se road Zishan Nagar. Osi mujhe current location da Gardi Chowk. Wo nan video ki umeed dalte ke Marhaba Sweets and Superstore aage bo iftitah kahu aur to sab different scenes shayu. No mujhe sir osi jo video de last re se usoi. Ke kala to se video usoi. Wo last ke to se mujhe comment koi to sab video sarange dare wala gada. Aur soch da video start kahu. موجود دا مرحبا سویٹس اینڈ بیکرز اینڈ سپر سٹور اغه چکم اونر دا مختار بای ایوی تاسو موږ مبارکی درکو او دا داومو چې الله پاک صدا بزنس کې دا کامیاب کی نو نن تاسو دې افتدا وکړه دې پر کې تاسو دې سي اګو او نو ډیر مننه کوم برکې او سمرا ورګری چې کوم ورغلی یو مې تا کسمرا مرګری هو سرغلی یو ا استفتې دې پر اغه دې ډیر مننه کوم او سمرا کسان تر سي اګه ټول دا موست ویلکم یا امراسو مرحبا سویٹس اینڈ بیکرز په ګردی چوک باندې اور نوې بکری دوه ان شاء الله نیټ ان کلین صاف ماحول به پکې اویلیبل او څومره ملګری چې دی هغه ټول دمره انویټیشن درکو چې دغه مار نیم 7 بجې نه ومنځه نایټ 11 بجې صاحب ان شاء الله دا اوپن دا پروجیکټ چې دی چې څومره په بکری کې سویټس اویلیبل دي هغه ټول پروډکټ چې مستر اویلیبل دي او نور آیټم کې سپر سٹور آیټم کې مستر ټول برانډډ آیټم دي دا جاي سپر بازار یو د جنرال سویټ ان بیکر برانډ نمبر 1 نمبر کې لیول چې هغه میرا په انیشل سټیجز کې سپورټ کړو او دا هغه برانډ نمبر 2 دا هغه چې کوم ګودام کې هغه ته شایته ریزي کوم مال چې برانډ نمبر 1 ته سي سیم مال برانډ نمبر 2 مرحبا سویټ ان بیکر ګردی چوک ته ورسي نو تاسو دا میرا کې میور دي ته انویټیشن ورکوي امیرات څومره ملګری دي او الکیوال عزتمن خلک دي مشهورون کا شهورون اگې تازه د زړه د کومینا خرخلای او تازه یا چې بیوټی کی چکار ورغله ګو ریټ وکس وي سفلی وکس وي سټینډر وکس وي چې تاسو سم مطمئن نو اسه کیسه کمپلین وی او ان شاء الله موږ به هغه خلکونه کوشش کوو چې تاسو کمپلین مو کنه ورکو او موږ لوکیشن دا مرحبا سویټ ان بیکرز او مین سوپر خیوی منده خطر خلی او منګوتی چې کوم لینک روډ دا مین سوپر خیوی منده په منده او دنیال 500 متر فاصله کې نو تاسو هاي انویټیشن دا روشوی وایکسوی ان شاء الله تاسو دا مرحبا سویټس اند بیکرز هغه چې کوم پروډکټ یې زو چیک کوي نو تاسو به خوینه امپریس درموي کستمر موجود دا چې هغه دلته کې غلا دا د افتتاح تا اوپننګ سرمنیتا مګریا دا مرحبا سویټس بیکرز اینڈ سپر سٹور دې افتتاح وشولا دې پر کې څه یو څه
السلام علیکم ډیر شکریہ مہربانی چې تاسو مستر ټیم روکو روغ للې مہربانی تھینکس دې ته زړه نه شکریہ دې ته زه بوګاری یم بوګاری نرغلا یم یلې وچ دلته غکول او کیږي بیکری دا می ډیره خوشی مخصوصه یم مستر نشدې بل کولاو شو بل شاخه کولاو شو الجنت بیکرای ولا او دلته می ته شک عملای چې دو مزدور عملای دو پروگرام والے چولے مولے پروگرام ہو اختتام ہوا اور ڈیر مزدور پروگرام دا مجا خوشی مخصوص ہوئی ڈفرنٹ سین مو قتل ایجکیم اونر دا اغیسر محبر او کرلے کسٹمرز مو قتل امید کیو تو سو دا ویڈیو دیر خوان در کڑائی انشاءاللہ تو سنم ملا ویڈیو پو نیکس ویڈیو کے ایٹی مرسے موتا و دے مڈا کی مرمین اصغر سعید بیتا روکو اجازت اللہ حافظ